خبره د نکاح روانه ده، لکه یو سړی غواړي چې یو ښځه بدله کړي وبلې ښځې سره ني بله ښځه وکړي، نو سوال دا دی چې دا کمې ښځې دي چې موږ یې کولی شو، کمې دي چې موږ یې نشو کولی. نو ځکه اوس محرمات ذکر کوي، هغه ښځې چې په موږ څه دي حرامې دي. نو دا حلالې ولې نه ذکر کولې؟ حلالې ډېرې دي، حلالې ډېرې دي، نو تا ته هغه لږې ذکر کوي. نو اوس فایده یاده کوي، دو فایدې. ښځه چې حرامېږي دا د درې خبرو د لاسه حرامېږي. دې تفصیل به راځي. یا د نسب د لاسه، نسب کې داسې رشتې چې د هغې لاسه حرام وي. یا د رضاعت د لاسه، او یا د مصاهره خیخي چې ورته وایي د هغې د لاسه. بیا بله فایده دا یاده کوي چې ښځې چې کومې حرامې دي دا په دوه قسمه دي، مؤقته او مؤبده، وقتی طور حرامی او همیشه حرامی. وقتی طور لکه خینه شوا، دا پردی خزره چاچی شوا، لکه او سره داغ خزره پا منگ سره ولی حرامه نکاح کی ده، او کده که خاون تی مرشی بیازه منگ دا پار حرالی. او دیسه پسی بیازه انشاءالله تفصیل بیرازی. او باز همیشه حرامی دی، لکه مور خور لور ترور او بادي سيزا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء، او نکاح مکوی تاسو دا هغه چا سره چې نکاح کړي پلاران ستاسو د زنانونه. دا اولنۍ ښځه دا حرام کړه چې ستاسو پلارانو سره نکاح کړي، د دې ښځو سره به نکاح نه کوئ. چې صرف نکاح یې ورسره کړي که نه، نو بس دا څه ده؟ دا حرام ده. که نزدیکت یې ورسره کړی او که نه یې کړی، په هر حال کې دا په موږ باندې څه ده؟ دا په موږ باندې حرام ده. صرف عقد وشو که نه، لکه دې پلار دا ښځه وغوښته ځان دپاره او نکاح وشوه، مخکې دوی باید میلاو شوي نه دي. په مجرد د دې نکاح سره دا ښځه د دې سړي په زامنو باندې حرامه شو. الله اکبر. اعظاما واحتراما، دا احترام دی د پلار، او دا د هغه تعظیم دی. ګوره دا مسئله شریعت کیم ده، فطرت کیم ده، عقل هم ده وایي، خو چې روغ فطرت دي. چېره څنګه به یو سړی داسې ښځې ته نږدې کېږي چې هغه یو وخت کې د پلار په نکاح کې پاتې شوي، څنګه به هغې ته نږدې شي؟ نو ځکه الله وایي چې دغه زنانو سره به نکاح نه کوئ إلا ما قد سلف، مگر هغه چې مخکې تیر شوي دي. په خاصه شوي دا شوي دي، الله به درته د هغې معافي وکړي، خو بیا به نه کوئ. إنه كان فاحشة، يقينا دا بې حیايي ده، ومقتا، او سبب د غصې دی. سبب د غصې د الله دی. سبب د غصې د چا دی؟ د الله دی. او باز وی چې سبب د دشمنی دی، وی دی سی کله چې سړی واده وکړي د یوې ښځې سره، او دا ښځه مخکې د بل چا په نکاح کې پاتې شوي، نو دا فطرتي خبره ده چې دا هغه سړی سره بیا نه لګي د کم سړی په نکاح کې چې دا ښځه پاتې شوي. او نه دی دا خوښي چې دا ښځه بیا چېرته د هغه سړی باز وکړي. خوښیي نو دې ځي کې غصه او دشمني د چا سره پیدا شو؟ د الله سره خو شو، خو د پلار سره هم شو. پلار هم بدي شو که نه، د پلار سره یې هم اوس نه لګي ولیاذ بالله. وساء سبیلا، او بده لار ده. حرمت علیکم
أمهاتكم حرام كريشي دي بتا سبان دي ميان دي ستاسو أو برا بيازا نياغاني جي سمر دي برازا دا طولي حرامي دي وبناتكم أولون ستاسو أو بكتزا وأخواتكم أخوين دي ستاسو كاغا هر قسم خوري مور پلار کی شریکا پلار کی شریکا مور کی شریک وعماتكم او تروريان استاسو وخالاتكم او ماسيگان استاسو وبنات الاخو لون درور يا وريري وبنات الاخت او لون دخور دام ده بچو بشان دي وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم أو من دستاسو أغا چي تيدر كرد تاسوتا وأخواتكم من الرضاعة أو خوين دستاسو درزا عد وجنا دام حرامي جي حديث كيري چي إن الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة رضاعت سر آغس حرامی گی چی پنسب سر پنسب کی حرامی نو پنسب کی مور پتا سدا حرام دا رضاعت کیم حرام خور حرام دا دلتم حرام ترور حرام دا دلتم حرام ہر مسئلہ تفصیل واری او ٹیم بالکل نیشتی دا مسئلہ خط تفصیل طلب دی او بوزی پا درسونو که منگا سنه سا تفصیل ده دی مسائلو بیان کرده بیا بلا مسئله چی دا سو پیری دا ما شون پی وسکی نو حرمت ثابتی گی نو باز علماوی چی پی وسکل بس حرمت ثابت شو بازوی دری پیری راجح قول داره چی پینزه پیری فصحيح مسلم كي دا حديث عائشة رضي الله عنها وي وي قرآن كي دا آياتو مخ كي خبية منسوخ شو چي لس پيري يو ما شم پي وسكي نو بس حرمت ثابتي وي بيا منسوخ شو دا مسألة پسو پا پينزو پيرو سر نو دا دين دا ثابت شو او رسول صلى الله عليه وسلم وفات شو مسألة دا قوا چی پینزه پیری بل شرط داده چی بل سه شرط دو کالو کی بدن نی و امهات نسائکم او میان دی دخز استاسو سوک دی خواخیانی و ربائبکم او پرکٹی استاسو التي في حجوركم هذا چی پتربیت ستاسو کی دی لازم نره چی پتربیت کی بینو آقا با حرام ہے خدا قید و سر پا دیو لگی دو چی غالبا پر کٹی دی سڑی پا تربیت کی دی مور سر رازی من نسائکم دخزو ستاسونا التي دخلتم بهن آقا چی نزدیکت کڑی تاسو دا غوی سرا دیو خیز سر تا وادو کو نزدیکت تیو سرو کو او دا غیز سر او جنی دا نو دا جنی پتا سشوا حرام شو ہاں که نزدیکت تیو سر نی کڑے او پرید او بیاو غیز سر وادو کے بیا کی خوچی نزدیکت تیو کو نلوری پتا حرام شو لکستا لور شو وزد دیتا منگ پختانا پر کٹے ہوئے خو لازم ندا چی دا با علا پتا حرامی کی چی کرستا پا تربیت کی خدا فی حجورکم اللہ پا دیوئی زکی چی غالباً دا دا مور سرزی مجید مور سرزی اشتا پا تربیت کی شو فَإِن لَمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِن نُكَتَاسُ نَزْدِيكَتْنِي كَرَيْدَا غُوِي سَرَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ نُنِشْتِ گُنَا پَتَاسُ وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ او خَزِدْ زَامَنُ اسْتَاسُ دا دا ہمیشہ دا پارسی دی حرام دی ہمیشہ دا پارسی دی
الذين من أصلابكم أغزى من جد شاقان استاسنا بيدادي داري چي تجير دتا ما پا خلص زوية ويلي دي آغا زوية ندي مراد دلتا كم زوية دي چي آغا دا شانا بيداي خبل زوية دا خبل زوية لور آغا پتا سدا آغا حرام دا عفوا دا خبل زوية لور ندا خبل زوية خزا دا خبل زوية خزا آغا پتا باندي سدا حرام دا وأن تجمعوا بين الأختين أو داتي جموالي وكيتا سوبرمينز دو خويندوكي دو خويندني شي جمع كول إلا ما قد سلف مقراغة جمخ كي تير شويدي حديث كي وسر نوري مقزناني ذكر شوي لك خزو داغي ترور جمع كول خزو داغي ماسي جمع كول او یو خزه او داغی رویرا او داغی خورزه جمع کول دینم من را گلید این الله کان غفورا رحیما یقینا الله بخون که رحم کون که دی والمحصنات من النساء او حرامی دی خواندان ولا دزنانونا دم حرامی دی خواندان والا سمتو دا خواندان والا دا بل پا نکاکی إلا ما ملكت ايمانكم مگر آگا چی مالکان دی خیلا سنستاسو کافرانو نم خزی راوستی نستاسو دا پار جائز دی اگر کد آگوی خواندانو کتاب الله علیکم حكم دالله دي پتنسو باندي دالله احكام دي قبه نگنه ووحل لكم ما وراء ذانكم او حلال کرشوی دي تاسو لراغة چه ما سوا دي دينا دسنا دا چه کمی خزي کرشو دالله رحم دي چه بازي حرام کرده دي او ديري چه دي اغسى دي حلاليد أن تبتغوا بأموالكم فدي شرط تاسوي طلب كوي بمال نخبل سرا محسنين غير مسافحين چنكا كونكي اي ني زنا كونكي دو خبري مال باور كيدا داغي حق تدا سري مهر دے دویم رابطہ با دا خزی سر کم ہے وہ جوڑے محسنین غیر مسافحین حلالی دی خوبا کم طریقہ دا نکاح با طریقہ زینہ دا پارن فما استمتعتم به منون بس آگا مهر چی فائدہ واغستتا سپاغی سر دا دوینا فآتون اجورن فریضہ نور كي مهرنا ددوي نور كي دويتا مهرنا ددوي فريضة فرز كري شوي فايدة تاواغسته كنا فايدة دي سواغسته دغا مال دلاسة جدي خسر تميلاو شوي نزدیکت تي وسروكو نوس دي سكاروكا چير دوي دا مهرنا دوي لا ورك ولا جناح عليكم او نشتي گناه پتاسو فيما تراضيتم به من بعد الفريضه باغ مهر کی چرازی شیتا سو پاگی سرا ورستو د مقرر والینا خزه خاون خپل منس کی اتفاقو کی ها چی دومره خزه او تو دومره بدته معاف کم او دومره راکه دومره مراکه اسڑے ہوتی دا بدل درکم دا با پسیم درکم دا غبم درکم اس خبرانا ان اللہ کان علیما حکیما یقینا اللہ پوہ دے حکمتن والدے